ته د خپل مور په عزت باندې پوه شوې زما وروره، د خپل مور قدر دې وساته زما خورې. ځان سره فکر وکړئ چې هغه مور تا سره څومره تکلیف وباسي، څومره وخت یې ته په خپله ګیډه کې وګرځولې، او څومره شپې دې په ناخوبي تیرې کړې. هغه ستا تربیت وکړه، ستا روزنه او ستا پالنه یې وکړه. نن ورځ ته جګېږې خپل مور ته تیزه خبره کوي، نن ورځ ته جګېږې خپل مور ته شکنځل کوي، یا نن ورځ چې موږ یې په ځینې اوقاتو کې اورو ته اوچتېږې د خپل مور او پلار ډبوې. الله اکبر، د داسې انسان نه به بدبخته انسان په دنیا کې بل نه وي چې هغه خپل مور ته بده خبره کوي، هغه خپل پلار ته بده خبره کوي او د خپل مور و پلار رټي. د داسې انسان نه بدبخته انسان د رسول الله وینا ده چې په دنیا کې بل څوک نشته، او دا تجربې هم ثابته کړي. څنګه اخلاق او څنګه چلند چې تا خپل مور و پلار سره وکړه، همدارنګه چلند او دارنګه رفتار او اخلاق به ستا اولاد ستا سره کوي. که د خپل د مور و پلار عزت وساته، د خپل مور و پلار قدر دې وساته، د هغو احترام دې وکړه، د هغو قدر دې وکړه، د هغو خدمت دې وکړه، اولاد به هم تا سره همداسې کوي. خدای مکړه تا خپل مور و پلار ورټل، هغو ته دې تیزې خبرې وکړي، د هغو خدمت دې ونه که، نو ستا اولاد به هم تا سره داسو کوي. او دا هم تجربې ثابته کړي، هغه چا چې د خپل مور و پلار دعا په دنیا کې واخیستله، د مور و پلار خدمت یې وکړه، هیڅکله به هغه په دنیا کې خوار نشي، الله به عزت ورکوي. او په آخرت کې به هم الله رب العزت دې ته عزت ورکوي، په اوچته غاړه به الله ته ولاړ وي. نو قدر منو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، دا د رسول الله نصیحت دی چې تاسو د خپل مور او پلار سره ښه چلند کوئ. دا ډیر لوی نعمت دی، ډیر وچت نعمت دی، چې د دینه لوی نعمت په دنیا کې زبل نه وینم. د مور او پلار سترګو ته چې تاسو ګورئ دا عبادت دی، د خپل مور سره چې کینې خبرې کوي دا عبادت دی. ولې ځان د دې لوی نعمت نه محرومی؟ زه د خپل د کامیابی لوی راز په دې کې وینم چې زما مور جانه ما ته دعا کوي. سهار چې د کورم راووځم ورشم د خپل مور جانې سکه، ماښام هم چې کور ته راشم د خپل مور جانې سکه ورشم، دا ورته وایم چې ته ما ته دعا وکړه. زه په دې پوه یمه چې زما د مور دعا چې هغه زما په حق کې کوي په اخلاص سره الله یې قبلوي. نو که غواړئ چې کامیابه اوسئ، د خپل مور و پلار دعا واخلئ، هغو سره ښه چلند وکړئ. همدارنګه په یو بل روایت کې چې مسلم د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت کړی، هغه فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه چې د الله رسوله په ټولو کې څوک ډیر زما د ښه چلند حقدار دی؟ رسول الله ویل ستا مور، بیا ستا مور، بیا ستا مور، بیا ستا پلار، او بیا ستا خپلوان. څومره چې درنږدې وي هغومره حقدار دی. مور سره به ښه چلند کوي، د خپل پلار سره به ښه چلند کوي، او هغه څوک چې د ستا اقارب دي، ستا خپلوان دي، ته به د هغو سره ښه چلند کوې چې ته په ټولنه کې، په کورنۍ کې، خپل قوم کې د خلکو لپاره یو نمونه او یو مثال وګرځې. او که خدای مکړه پلار سره چلند خراب وي، مور سره تیزې خبرې وي، خپلوانو سره ښه اخلاق نه وي، نو په ټوله ټولنه او کورنۍ کې به خلک تا ته د انتقاد ګوته نیسي چې دا هغه کس دی چې دا خپل مور رټي، دا هغه کس دی چې په ټولنه کې ښایسته اخلاق نه لري. نو چې خلک مور او پلار درنه ناراضه شول، الله رب العزت به درنه ناراضه وي. همدارنګه په یو بل حدیث کې چې مسلم د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، فرمایي چ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم او فرمایل ده هغه سړی پوزه دی په خاورو ولړل شي، ده هغه سړی پوزه دی په خاورو ولړل شي، ده هغه سړی پوزه دی په خاورو ولړل شي چې مور او پلار دواړه یا یو په بوډاتوب کې، یعنی په زوف کې پیدا کړي، او ده هغوی د خدمت په کولو جنت ته داخل نشي. په دې کې شک نشته چې ستا مور و پلار ضعیف وي، د ستا مور و پلار مور دیم زړه شوی وی، پلار هم زور شوی، ته د هغو خدمت وکړي، د دې خدمت په وسیله به الله تا جنت ته داخلوي. په دې کې هیڅ شک مه کوئ.
نو رسول الله وی بدبخت هغه انسان دی. درې ځلې دا خبره تکراروي چې هغه د خپل مور او پلار د ضعف او د ضعیفي په حالت کې بیا مومي او د هغوی په خدمت باندې دا جنت ته داخل نشي. الله رب العزت دې موږ توفیق راکړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونه ومنو، په دې کې زموږه کامیابي ده. د خپل اولاد سره هم ښه چلند کوه، د خپل ښځې سره هم ښه چلند کوه، خپلو خپلوانو سره هم کوه، خو تر ټولو زیات د خپل مور و پلار سره کوه. په ټولنه کې موږ وینو ځینې داسې ورونه هم شته دی چې هغه د خپل ښځې خبرې ته د خپل مور په خبرې باندې ترجیح ورکوي، ښځه ساتي او د خپل مور و پلار رټي. نو داسې انسان به څنګه انسان وي؟ قدر منوریدونکو، هغه مور چې تا سره تکلیفونه وګالل، هغه مور چې تی تربیت کړي، هغه مور چې نیمه شپه پاڅېدله تا ته شودې درکړي، هغه مور چې تا سره زحمتونه وویستل، ته نن جګېږې د خپل د ښځې په شیطانت باندې یا د هغې په ورانې خبره باندې مور و پلار رټې؟ نه، د ښځې قدر هم وساته وروره. هغه سره هم ښه چلند وکړه، خو په خپل ښځې باندې د خپل مور و پلار هېڅکله مه خفه کوه. د هغو عزت ساته، په دې کې دې کامیابي ده. نو د رسول الله وینا ده، د هغه نصیحت دی چې د خپل مور و پلار سره ښه چلند کوئ. نور به هم واورو قدر من اوریدونکو، خو د یوې دمې وروسته. ای حبیبه در رب نه